ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کویک بوکس ته زده کړې د کورس په پښتو ژبه د اتمې ورځې درس ته خلاص د نن په درس کې غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکم چې څنګه کولی شئ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې د میک جرنل جرنل انټریز د تاریخ نه مختلف قسمه ټرانزیکشنونه ریکارډ کړئ. که چیرې تاسو کویک بوکس پروګرام خلاص کړئ، که هغه هر ورژن یې که 2013 که 2019 شلم یوویشتم فرق نه کوي، او راشئ کمپنی مینو ته. دلته کمپنی مینو کې تاسو دلته وګورئ، موږ سره یو کمانډ په نوم د میک جرنل جرنل انټریز. د دې د کمانډ طریق نه موږ کولی شو مختلف قسمه ټرانزیکشنونه په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کړو. خو دې نه مخکې چې زه تاسو ته په همدې کمانډ پریکټیکلی عملی کار شروع کړم، تاسو باید ځان په دې پوه کړئ چې څه وخت ضرورت کیږي چې موږ په کویک بوکس پروګرام کې د دې کمانډ څخه استفاده وکړو. ځکه چې که چیرې موږ څه شی اخلو یا خریداری کوو، د هغه دپاره موږ په کویک بوکس پروګرام کې یو مشخص مینو لرو چې د هغه خریداری مربوطه ټول ټرانزیکشنونه موږ د دغه کمانډونو د طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کولی شو. که چیرې موږ په یو مشتری باندې څه شی خرڅوو، د هغه مربوطه ټرانزیکشنونو دپاره موږ سره په کویک بوکس پروګرام کې یو بله مینو ده د کسټمرز په نوم باندې، چې د دې ځینه موږ هغه تمام ټرانزیکشنونه په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کولی شو. په همدې شکل که تاسو وګورئ، رایټ چک دی، میک ډیپازټ دی، ترانسفر فنډ دی، ریکنسایل دی، ان مختلف قسمه ټرانزیکشنونو دپاره موږ سره دلته کمانډونه شته. نو اول تاسو په دې ځان پوهیږئ چې څه وخت موږ د دې کمانډ څخه استفاده کوو. دې دپاره د دې سوال د جواب دپاره زه راځم دغه وړ فایل خلاصوم. دلته ما څه لیکل کړي دي او سوال لکه مخکې چې دا ما سوال وکړو، هغه سوال دلته ما لیکلی دی: وین ډو وی نیډ ټو ریکارډ ټرانزیکشن یوزنګ جنرل جرنل انټریز ان کویک بوکس. څه وخت موږ دې ته ضرورت لرو چې د میک جرنل جرنل انټریز د طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې ټرانزیکشن ریکارډ کړو. په دوه حالاتو کې مونږه د میک جرنل جرنل انټریز د کمانډ څخه په کویک بوکس پروګرام کې استفاده کوو. اول دا ټو کوریکټ ان اکیوریټ انفارمیشن ان یور اکاؤنټنګ ریکارډس. که چیرې مونږه په خپل کویک بوکس پروګرام کې په فائنانشل ریکارډ کې یا اکاؤنټنګ ریکارډس کې مونږه یو ټرانزیکشن ریکارډ کړی او هغه اشتباه اوسي او وغواړو هغه اشتباه اصلاح کړو، نو د دې دپاره مونږه د میک جرنل جرنل انټریز څخه استفاده کوو. کولی شو هغه پریویس یا اولډ ټرانزیکشن مونږه ریویو کړو او هغه اصلاح کړو. نو یو حالت دا دی چې که چیرې کم ټرانزیکشن مونږه مخکې نه ریکارډ کړی او په هغه کې اشتباه اوسي او وغواړو هغه اشتباه اصلاح کړو، نو په هغه حالت کې مونږ د میک جرنل جرنل انټریز کمانډ څخه استفاده کوو. بل ټو ایڈ ټرانزیکشنز دیٹ یو کین ناٹ ایڈ ان ادر سیکشنز آف د کویک بوکس سافټویر. ګورې، کویک بوکس پروګرام صحیح ده چې ډېر جامع پروګرام دی، خو بعضې داسې ټرانزیکشنونه دي چې د هغه دپاره مونږ په کویک بوکس پروګرام کې مشخص کمانډ نه لرو چې د هغه کمانډ دریق نه مونږه هغه ټرانزیکشن په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کړو. لکه ډیپریسیشن ایکسپینس، یا خپل دا ډیپریسیشن چې که چیرې مونږ غواړو چې دا د ډیپریسیشن ایکسپینس مونږ په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کو، نو دې دپاره که چیرې تاسو دلته راشي، داسې د ډیپریسیشن ایکسپینس په نامه باندې یو مشخص کمانډ مونږ سره نشته چې د هغه طریق نه مونږ لاړ شو څوکو ډیپریسیشن ایکسپینس په کویک بوکس پروګرام کې آټ کو. صحیح ده، مونږ مصارفات د انټربل د طریق نه آټ کولی شو، خو د ډیپریسیشن د ایکسپینس دپاره مونږ داسې مشخص کمانډ نه لرو. په همدې شکل باندې مختلف نور کمانډونه دي، مثلا د ټاکس دپاره داسې نور مسایل کنه، دې دپاره مشخص کمانډونه مونږ نه لرو د کویک بوکس پروګرام کې چې هغه طریق نه دغه ټرانزیکشن مونږ آټ کو. نو په دغسې حالاتو کې بیا مونږ راځو کمپنی مینو ته او دلته د میک جرنل جرنل انټریز د کمانډ نه استفاده کوو. هغه مربوطه ټرانزیکشن دل دغه طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې مونږ ریکارډ کوو. نو که چیرې تاسو نه څوک سوال وکړي چې په کم حالات کې مونږ د میک جرنل جرنل انټریز د کمانډ څخه استفاده کوو، نو تاسو به ورته وایي یو دا چې د یو ریکارډ د اصلاح په خاطر باندې که چیرې مونږ نه غلط ریکارډ شوی یو ټرانزیکشن، د هغه د اصلاح دپاره مونږ د دې کمانډ څخه استفاده کوو. دویم دا که چیرې د یو ټرانزیکشن دپاره مشخص کمانډ مونږ په کویک بوکس پروګرام کې پیدا نه کړو، نو په هغه حالت کې مونږ د دې کمانډ څخه استفاده کوو. او یو بل شی زه خپله هم غواړم ورسره اضافه کړم، که چیرې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې یو دغه میک جرنل جرنل انټریز کمانډ صحیح زده کړئ،
او دا پاغه حالت کې تاسو کولای شي چې تاسو په اکاؤنٹنگ کې ډیبټ او کریډټ رول صحیح زده کړی اوسي. فائنانشل اکاؤنٹنگ چې کله تاسو وایي تاسو ته د ډیبټ او کریډټ دا یو رول کوم دي هغه تاسو ته ښیي چې کوم اکاؤنٹ څه وخت ډیبټ کیږي او څه وخت کریډټ کیږي. که هغه ستاسو صحیح زده اوسي نو تاسو تنه دغه میک جنرل جورنل انټریز کمانډ دیزې کې زده کوئ نو تاسو عام و تام څومره ټرانزیکشنونه چې دي په کویک بوکس پروګرام کې د دغه کمانډ طریق نه ریکارډ کولی شئ او خپل حساب کتاب مخکې وړلی شئ، بغیر د دې نه چې تاسو په کسټمر مینو ته لاړ شئ، وینډر مینو ته لاړ شئ یا نور په همدې شکل باندې. یعنې زیاتره کارونه تاسو د میک جنرل جورنل انټریز د طریق نه کولی شئ که چیرې دا کمانډ تاسو صحیح زده کوئ. دا زما نظر و چې ما ورسره اضافه کړو. نو زه څه کوم، دلته تاسو راشئ وګورئ، ما سره ورډ پروګرام کې د ورډ فایل کې ما هغه 15 عمده اکاؤنټونه چې مونږ سره په فائنانشیل اکاؤنټنګ کې دي یا په اکاؤنټ کې مونږ سره دغه 15 مین اکاؤنټونه دي چې یو ایسیټس دی، بل مونږ سره لایبلټی ده، بل اونر اکویټی ده، بل ریوینیوز یا انکم دی او بل ایکسپینس دی. نو زه غواړم چې دغه 15 اکاؤنټس چې مونږ سره دلته دي، د هر یو اکاؤنټس مربوطه یو ترانزیکشن د میک جنرل جورنل انټریز د تاریخ نه په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کوم تاسو ته چې تاسو پریکټیکل پوه شئ. په خو دې نه مخکې چې زه د ترانزیکشنونو په ریکارډنګ باندې کار شروع کوم یا هغه ریکارډ کوم، نو تاسو غواړم چې دغه هر یو ترانزیکشن اکاؤنټس چې موږ سره دلته کمی دي، مین اکاؤنټونه د دې دغه ډیبټس او کریډټس د رولس په باره کې هم تاسو سره خبرې کوم. دا مخکې مونږ لوستی دي ایسیټ یا ایسیټس اکاؤنټ چې دا چې کله مونږ سره زیات شي ډیبټ کیږي او چې کله کم شي دا کریډټ کیږي. دا باید ستاسو په ذهن کې داسې لکه تاسو چې پچکاري غوندې شي ستاسو ذهن کې، صحیح شوه. نو همیشه چې تاسو کله ایسیټس ګورئ چې کله زیاتیږي هغه تاسو ډیبټ ریکارډ کوئ، چې کله کمیږي هغه تاسو کریډټ ریکارډ کوئ. لایبلټی چې ده، لایبلټی دا برعکس د ایسیټس ده، یعنی لایبلټی، اونر اکویټی او ریوینیوز دا درې واړه چې دي دا یو رقم خصوصیت لري چې کله هم زیاتیږي هغه کریډټ مونږ ریکارډ کوو، چې کله هم کمیږي بیا ډیبټ ریکارډ کوو. تاسو وګورئ دلته اونر اکویټی چې کله زیاتیږي مونږ کریډټ ریکارډ کوو او چې کله کمیږي ډیبټ ریکارډ کوو. ریوینیوز یا انکم دا چې کله زیاتیږي کریډټ ریکارډ کوو، چې کله کمیږي ډیبټ ریکارډ کوو. او برعکس ایکسپینس او ایسیټس چې دي دا یو رقم خصوصیت لري، هر وخت چې زیات شي ډیبټ کیږي او هر وخت چې کم شي بیا کریډټ کیږي. یعنی چې کمیږي نو مونږ کریډټ هغه ریکارډ کوو، چې زیاتیږي هغه ډیبټ ریکارډ کوو. نو دا رولس باید ستاسو په ذهن کې دا فکس اوسي، یعنی پچکاري شوي وي چې همیشه تاسو نه څوک سوال کوي، تاسو باید هغه آن د سپاٹ تاسو جواب ورکړئ چې ایسیټس لایف ایکسپینس چې دي دا چې کله زیات شي ډیبټ کیږي او چې کله کم شي کریډټ کیږي. او برعکس لایبلټی، اونر اکویټی او ریوینیو دا چې کله زیات شي کریډټ کیږي او چې کله کم شي ډیبټ کیږي. دا هم چې کله یاد کړو اوس راځو څه کوو، د دې هر یو اکاؤنټس یا اکاؤنټ یو مربوطه یو ترانزیکشن مونږ څه کوو په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کوو. راځم اول مثال د ایسیټس په باره کې خبرې کوم. د مثال په طور باندې ما یو موټر واغسته، صحیح ده، ما څه واغسته، یو موټر مې واغسته. او یا هم زه څه کومه، مصارفات د کارمندانو معاشات پرداخت کوم، صحیح ده، د کارمندانو معاشات پرداخت کوم. ګورې کله چې زه د کارمند معاش پرداخت کوم، کارمند ته خپل سیلري ورکوم، نو طبعا ما سره باید پیسې موجود وي که نه، په یا په بینک کې یا په پی ټی کیش کې یا کیشیر سره کیش آن هینډ کې ما سره باید پیسې اوسي. نو دغه پیسې چې دي په حقیقت کې زمونږ کرنټ ایسیټ دی، سره ایسیټ دی، کرنټ ایسیټ که هغه په بانک کې او که مونږ سره اوسي. نو مونږ ویلو چې کله مونږ ایسیټس زیاتیږي ډیبټ کیږي، چې کله ایسیټس کمیږي نو کریډټ کیږي. نو دې حالت کې چې کله مونږ کارمند ته سیلری ورکوو، صحیح شوه، د یو طرف نه خو تاسو ته معلومات شته چې زمونږ ایسیټس څه شو، کم شو. د بل طرف نه تاسو که وګورئ زمونږ ایکسپینس مصارفات هم زیات شو، ایسیټس هم کم شو، مصارفات هم څه شو، زیات شو. نو مونږ تاسو ویلو که نه چې کله ایسیټس زیاتیږي ډیبټ کیږي، او کله چې ایکسپینس هم زیاتیږي ډیبټ کیږي، او کله چې ایسیټس کمیږي کریډټ کیږي، چې کله ایکسپینس هم کمیږي کریډټ کیږي. نو تاسو دلته وګورئ زما ایکسپینس دلته زیات شو ځکه سیلری ما ورکړه. نو په دغه حالت کې به تاسو څه کوئ، سیلری ایکسپینس به ډیبټ کوئ، او ایسیټس چې زما کم شو، پیسې چې زما کمې شوې، تاسو به دا څه کوئ، کریډټ کوئ.
همداسې بل مثال هم تاسو ته کار کوم، خو خیر یو دم ساده ساده مثالونه ځکه کار کوم چې تاسو ستاسو ذهن په دې باندې خلاص شي، د هغه نه وروسته بیا تاسو خپله کولی شئ چې کمپلیکس مثالونو باندې کار وکړئ. د دې لپاره څه کوم، راځمه بیا کویک بوکس پروګرام ته. د ټولو نه مخکې اول لازم لیست مینو ته دلته چارټ آف اکاؤنټس باندې کلک کوم. دلته تاسو وګورئ ما سره په کمپنی افغاني بینک اکاؤنټس چې کوم دي، دلته ما سره په تقریبا په پښتني بانک کې 50,000 افغانۍ دي، صحیح ده؟ او په کمپنی یو ایس ڈی بینک اکاؤنٹس چې دلته په پښتني بانک کې 2,000 ډالر دي. نو زه څه کوم، د مثال په طور باندې 10,000 روپۍ ما د کارمندانو سیلری پیمنټ وکړو، یعنی سیلری مو ورکړو ته. نو دې لپاره زه راځم څه کوم، بیا راځم کمپنی مینو ته، میک جنرل جورنال انٹری ته راځم، او د کارمندانو د سیلری ټرانزیکشن د دغه کمانډ طریق نه څه کوم ریکارډ کوم. دلته چې زه کله راغلم دا صفحه چې تاسو کله خلاص کړل ته وګورئ، د ټول نه اول کار چې تاسو کوئ، تاسو باید دا مشخص کړئ چې دا کم ټرانزیکشن چې تاسو ریکارډ کوئ دا ډالر ټرانزیکشن دی، یعنی فارین کرنسی ده یا هوم کرنسی ده، زمونږ افغانۍ ده یا ډالر دی. نو زه ورته چې دا ټرانزیکشن چې زه ریکارډ کوم دا افغانۍ دی، ښه دا مشکل خو حل شو، صحیح شوه. بل تاسو به ډیټ انتخابوئ چې دا ټرانزیکشن تاسو کوئ د کم ډیټ ټرانزیکشن دی. زه ورته چې دا ټرانزیکشن چې زه دلته کوم دا د 6 تاریخ ټرانزیکشن دی. ډیر ښه، دلته وګورئ دا ایکسچینج ریټ ځکه نه دی فعال چې مونږ ایکسچینج ریټ چې دی د فارین کرنسی ریټ چې دی هوم کرنسی ته، یا هوم کرنسی چې دی فارین کرنسی ته تاسو ایکسچینج کوي. نو زمونږ هوم کرنسی او دا کم کرنسی چې مونږ دلته اوس ریکارډ کوو دا دواړه یو شي، نو ځکه دلته ایکسچینج ریټ غیر فعال دی. که چیرې تاسو فارین کرنسی واخلئ دا فعال کیږي خپل اټومیټیکلی. نو زه ورته چې نه، ټرانزیکشن زمونږ په افغانۍ کې دی، یو افغانۍ مساوي یو افغانۍ کیږي، نو تفاوت نه لري. بل ما ته وایي چې تاسو دې نه مخکې نور ټرانزیکشنونه هم ریکارډ کړي، دا ټرانزیکشن ستاسو هم دی تقریبا 12 ټرانزیکشن دی. کولی شي که چیرې دا اشتباه شي تاسو دا اصلاح کولی شئ. زه ورته چې دا زما 10 ټرانزیکشن دی، او که نه که اشتباه شوی نه وي د هماغه نمبر تاسو پرېږدئ. دلته د هغه نه وروسته تاسو دلته وګورئ، مونږ سره یو ټیبل خوندی شي. اول مونږ سره دلته د اکاؤنټس نیم دی، دلته دغه ځای کې دا ټیبل دا کالم چې ګوري دا ته اکاؤنټس نیم دپاره، دلته مونږ اکاؤنټونه انتخابو. دلته ډیبټ اماؤنټ لیکو، دلته کریډټ اماؤنټ لیکو، او دلته میمو سی لیکو د دغه په باره کې، او دغه ټرانزیکشن مربوطه کم نیم سمپلائی یا وینډر یا کسٹمر هغه تاسو دې نه انتخابولی شئ. نو زه څه کوم، اول هغه ټرانزیکشن مونږ انتخابو چې هغه ډیبټ کیږي. نو که ستاسو پام وي، مونږ وویل چې مونږ کارمندانو ته سیلری ورکړه 10,000 روپۍ، صحیح ده؟ سیلری اکاؤنټ زمونږ څه شو، کم وبخئ، ایکسپینس اکاؤنټ هم مصارفات هم زیات شو. نو کله چې مصارفات زمونږ زیات شي ډیبټ کیږي، نو دلته مونږ اول ایکسپینس اکاؤنټ انتخابو. دغه نه وروسته تاسو که پام کړئ، زمونږ پیسې کمې شوې. کله چې پیمنټ کوو مونږ مصارفات زیاتیږي نو پیسې هم کمیږي، نو طبعا کیش پیمنټ چې مونږ کله وکړو، نو کیش زمونږ څه شو، کم شو. کیش زمونږ ایسټس دی. نو کله ایسټس چې کله کم شي زمونږ هغه کریډټ کیږي. نو اول هغه ټرانزیکشن انتخابو چې ډیبټ شوی یا ډیبټ کیږي. نو دلته په دې ټرانزیکشن کې زمونږ اول سیلری ایکسپینس یا پیرول ایکسپینس دا څه کیږي، ډیبټ کیږي. نو دلته راځم پیرول ایکسپینس اکاؤنټ انتخابوم. دلته شته مونږ سره پیرول اکاؤنټونه ټول، هغه اکاؤنټونه چې مونږ ته ضرورت دي هغه مونږ جوړ کړي مخکې، هلته مونږ سره شته. نو پیرول ایکسپینس اکاؤنٹ ما واغسته، ما ورته چې دا اکاؤنٹ مونږ سره ډیبټ شو. څومره ډیبټ شو، یعنی 10,000 روپۍ دې اکاؤنٹ ته ډیبټ شوې، صحیح شوه. او دا پیسې د کوم اکاؤنٹ نه کریډټ شو، یعنی کوم اکاؤنٹ کریډټ شو، دلته به تاسو راشئ ورته ووایئ چې پښتني بانک اکاؤنٹ، چې افغاني پښتني بانک اکاؤنٹ چې دی، دا څه شو، دا کریډټ شو. میمو کې ولیکئ چې سیلری پیډ فور د منت آف اگست، صحیح شوه، 2021. دا مې ولیکو، همدا میمو یا کومنټس دي چې نه کاپي کوم لاندې دلته هم لیکمه، صحیح شوه. نو هماغه کومنټس مې دلته هم ولیکو او بره مې ولیکو. نیم که چیرې دا تاسو سپیسیفیک کوم امپلائی ته ورکړي، هغه امپلائی نمونه دلته تاسو اټکولی هم شئ، او که د مخکې نه مټکړي هغه دلته خپل راځي، تاسو دا انتخابولی شئ، صحیح شوه. دغه نه وروسته نور بلیبل د شیانو کې بګوتې نه وهئ. دا کار مو چې وکړو ټرانزیکشن بیا ښه دقیق وګورئ، هوم کرنسی وګورئ چې دقیق ته تاریخ دی، انټری نمبر صحیح ده که نه ده، اکاؤنټونه تاسو دقیق انتخاب کړي که نه دي انتخاب کړي، ډیبټ او کریډټ صحیح انتخاب کړي که نه. هغه نه وروسته به تاسو وکړئ سیو ان کلوز باندې به کلیک وکړئ. چې کله هم سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو، راشي تاسو وګورئ مونږ سره په پښتني بانک اکاؤنټ کې 100 روپۍ وي، 50,000 دلته 100 پاتې شوې، 40,000 روپۍ پاتې شوې. که چیرې تاسو دقیق رپورټ کتل غواړئ، راشي رپورټ ته، رپورټ ته چې کله راغلی کمپنی فاینانشیل ته چې راغلی، دیزی کې مونږ سره یو پروفیټ اینڈ لاس رپورټ دی، یو بیلنس شیټ رپورټ دی. اول زه راځم پروفیټ اینڈ لاس سټنډرډ ته، ځم په دې باندې کلک کوم چې زه خپل ایکسپینس او انکم ګورم.
دلته براشي تاسو په تاریخ انتخاب کې په تاریخ کې زال اخلم آل مو چې کله واخسته سو غوري ما ته وی چې تاسو انکم صفر دی او ایکسپنس تاسو دی هغه 1000 روپۍ دی او هغه د کم اکاونټ مربوط کیږي پیرول ایکسپنس تاسو مصارفات لري صرف پیرول ایکسپنس 1000 روپۍ دی او ټوټل ایکسپنس تاسو 1000 روپۍ کیږي نت اورډینری انکم چې تاسو منفی 1000 روپۍ یعنی تاسو عاید نشته مصارفه شته فل تاسو بزنس چې دی په لاس کې دی یعنی 1000 روپۍ تاوان کړی دی او کچیری زلا کلوز کوم راشم بیرتم دی رپورت تا رپورت کی کمپنی ان فائنانشل تا دلته بیلنس شیټ سټنډرډ باندې کلګو کما نو دلته هم آل انتخاب کم چې کله می آل انتخاب کو تاسو غوړ دلته ما تا وای چې پښتني بانک تاسو سلويخ زر روپۍ دی ولی سلويخ زر روپۍ دی که تاسو په یادی مونږه ال 30 روپۍ ایکسپنس کړو کنه نو مخکې 50 روپۍ او سلويخ زر روپۍ دی او غن علاوه پښتني بانک ایچ ڈی اکاؤنٹ کې تاسو 1,65,000 روپۍ دی مونږه 2000 ډالر اچولی او هغه وخت کې ډالر ایکسچینج ریټ مونږه تقریبا 80,000 روپۍ ورکړې نو چې ایکسچینج ریټ 80,000 روپۍ نو 2000 ډالر 1,65,000 روپۍ کېږي 1,65,000 روپۍ او سلويخ زر تقریبا 2,00,000 روپۍ ټوټل کرنٹ ایسٹ زمونږ شته یعنی ټوټل کرنٹ ایسٹ زمونږ چې په حقیقت کې ټوټل ایسٹ کېږي دا څومره 2,00,000 روپۍ دي او نیٹ انکم زمونږ منفی 1,00,000 روپۍ دي په دې معنی چې تاسو سره تقریبا 2,60,000 روپۍ وي 2,60,000 روپۍ کې تاسو 1,00,000 روپۍ ایکسپنس کړی انکم نه لرئ نو ځکه ستاسو ټوټل انکم چې دی منفی 1,00,000 روپۍ دی نو په دې معنی تاسو 1,00,000 روپۍ ځان نه مصرف کړی دی او عاید نه لرئ چې عاید موږ هلته وکتو او لایبلټي هم زمونږ صفر ده او دغه دا د 2,00,000 روپۍ په حقیقت کې چې اوبخې 2,00,000 روپۍ دا زمونږ ټوټل د مخکې مای اشتباه کړو 2,60,000 مې وویل دا 2,00,000 روپۍ اوپننګ بیلنس اکویټي وه چې د دې نه 1,00,000 روپۍ تللي دي نو ټولې موږ سره پاتې 2,00,000 روپۍ دي صحیح شو او دا 2,00,000 روپۍ څه شی دي دا ټوټل اکویټي ده ځکه موږ ټوټل لایبلټي دلته موږ نه لرو لایبلټي چا نه قرض نه ده اخیستی دا زمونږ اونر اکویټي وه چې هغه موږ اټ کړی وه چې هغه په نوم د اوپننګ بیلنس اکویټي دلته ثبتېږي موږ سره کویک بوکس پروګرام کې مخکې ریکارډ کې ما په دې باندې تاسو سره خبرې کړې نو یو ټرانزیکشن موږ ریکارډ کړو چې په هغه کې هم ایکسپنس اکاؤنٹ انوالو وو او هم موږ سره بل ایسټس اکاؤنٹ موږ سره انوالو وو بل بیا یو بل ټرانزیکشن ریکارډ کوم د ایسټس او لایبلټي مربوطه ټرانزیکشن د مثال په تور باندې زه دفتر ته یو موټر اخلم صحیح شوه کمپنی ویکلس اخلو موږ خپل کمپنی د پاره ویکلس او د دې قیمت دی تقریبا 2,000 ډالر صحیح ده 2,000 ډالر قیمت دی یا 3,000 ډالر قیمت دی په دې 3,000 ډالرو کې ما سره 2,000 ډالر په هغه کې شتري صحیح ده خپل اکاونټ کې زه لرم او 1,000 ډالر د بل چا نه قرض اخلم صحیح شوه 1,000 ډالر د بانک نه قرض اخلم تر څو زه په 3,000 ډالر باندې موټر واخلم نو اوس راځو دغه ټرانزیکشن په کویک بوکس کریډیټ کارت کوو دلته راځم بیا کویک بوکس پروګرام خلاصوم دلته ما مخکې د مخکې نه دغه کمپنی ویکلس یا چې په حقیقت کې فکس سټی دا مې اټ کړی دي چې یو کرولا ده یو لنډ کوزر دی خو قیمتونه یې معلوم نه دي یعنې تر اوسه مې اخیستی نه دي دا تصمیم لرو چې دا واخلو د مثال په طور باندې زه لاړم یو کرولا مې واخیستل په 3,000 ډالر باندې او دا کرولا موږ څنګه واخیستله 2,000 ډالر موږ سره شته دلته وګوره تاسو پښتني بانک کې 2,000 ډالر دی او 1,000 ډالر هم د بل چا نه قرض کړو نو دې دپاره زه راځم د ټرانزیکشن د ریکارډ دپاره راځم بیا کمپنی مینو ته دلته بیا میک جرنل جورنل انټریز باندې کلک کوم دلته وګورئ ټرانزیکشن دا ځل کرنسی ډالر انتخابوم ځکه مخکې افغانۍ وه دا ځل ډالر دی دلته موږ نه ایکسچینج ریټ غواړي فعلا دوی خپل اتاویه لیکلی ځکه چې دا موږ مخکې انتخاب کړو که چیرې دا تاسو چینج کوئ زه ورته یم چې اتاویه نه دی اتیاو کې دی ډالر صحیح شوه دا مې واخیستل ټرانزیکشن یا انټری نمبر خپله راځي دلته چې 12 دی ډیټ به تاسو ورته انتخاب کړي ډیټ زه ورته یم 1 دی په 1 تاریخ باندې صحیح شوه ایکسچینج ریټ 100 ډالر وو یعنی 1 ډالر 80 افغانۍ وبخي دلته څه کومه زه راځم زه ورته یم چې یاره موږ څوک کمپنۍ دپاره یو کرولا واخیستله صحیح ده په 100 روپۍ هم کرولا واخیستله تقریبا په 3,000 ډالر هم کرولا واخیستله یعنی زمونږ کمپنۍ کې ایسټ څه شو زیات شو ایسټ اکاونټ زمونږ څه شو انکریز شو چې کله ایسټ اکاونټ زمونږ زیات شي هغه څه کېږي ډیبټ کېږي نو ځکه ما دلته ډیبټ اکاونټ اچھی واخیستو هم دا کرولا نه هم واخیسته فکس ایسټ مې واخیسته خو دا پیسې تاسو د کم ځای نه کړئ زه ورته یم چې یاره دا پیسې ما ورکړې 2,000 ډالر تقریبا پښتني بانک کې ما سره وو صحیح شوه ایچ ڈی اکاؤنٹ کې 2,000 ډالر دلته وو او په همدې شکل باندې 1,000 ډالر ما څه لون واخیسته د کم ځینه هم لون واخیسته د یو بینک نه موږ لون واخیسته که د کس نوم تاسو اټکولی شئ او که د بینک نوم بینک نه مې اخیستی د بینک نوم تاسو دلته اټکولی شئ څه کومه دلته موږ سره لایبلټي کې کرنټ لایبلټي کې لون په نوم باندې کوم اکاؤنټ نشته زه څه کوم دا اټکوم
رازم دلته اډ نیو انتخاب کو او دلته ما لون واغسته لون چریز په حقیقت کې زمونږ کرنٹ لایبیلیټی دا صحیح شوه او داغه نروستا کنټینیو باندې کلک کوم چې کله تاسو کنټینیو باندې کلک وکړل تاسو غوري اکاونټ ټایپ کې خپل کرنٹ لایبیلیټی انتخاب شوی دا زورتم چې لون فرام اے آی بی او ډیش لیکم یو اس ڈی صحیح شوه دا غه لون دی چې د ای بی بانک د مونږ اغسته او په ډالر مو اغسته دی صحیح شوه دا نرسته نور څه معلومات تاسو لیکي نه زه څه معلومات نه لیکم خاص او فقط سیو ان کلوز باندې کلیک کوم سیو ان کلوز باندې چې کلیک کله کلیک وکړو ګوري تاسو هغه بیلنس د دوی چې دی خپل ډیفرنس دی خپل کالکولیټ کو درې زنه چې 2800 پات کی زر زر او 2000 3000 نو ډیبټ سایټ او کریډټ سایټ زمونږ دواړه څه شو صحیح شو یو شی شو ایکول شو نو څو ګوري حساب زمونږ برابر شول ته میمو کې تاسو لیکل شي چې چې زمونږ کمپنی څوک یو ویکل واغسته د بزنس اپریشن د مخته وړلو په خاطر باندې کومنٹ کې چې تاسو سلی کې اغست تاسو خپل کار دی صحیح شوه لیکم چې کمپنی پرچیز یا بات فرق نه کوي زه پرچیز لیکم صحیح شو کورولا 2000 فور ډیلی اپریشن د روزمره کارونو د انجام په خاطر باندې کمپنی څه وکړو یو موټر یې پرچیز کړو چې دغه کوم موټر دی کورلا ده هر رقم میمو چې تاسو لیکي هغه ستاسو مربوط کیږي دغه نه وروسته زه راځم څه کوم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم چې کله مو سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو دا میسیج ذکر راکوي چې کله مو فکس سیټ ټرانزیکشن اډ کوو دلته مو دا یو معلومات راکوي نو اوس تاسو وګورئ دلته که ستاسو پام وي موږ سره په پښتني بانک کې $2000 واخه صفر شو داغه په مقابل کې مونږ سره زمونږ کمپنۍ ته یو کورلا موټر راغی په ارزښت څومره روپیو د 2,40,000 روپیو صحیح شو 2,40,000 روپیو په قیمت باندې موټر راغی چې په حقیقت کې $3,000 کې دا نور پیسې مونږ د کم ځای کړې دا زر ډالر نور چې مونږ د ای آی بی بانک ته لون اخیستی وو صحیح شوه لون مو اخیستی وو چې $0 مو اخیستی وو او هغه $0 په 80 کې هلته هغه شوی دی ایکسچینج شوی دی نو تاسو وګورئ $0 سو روپۍ کېږي 80,000 روپۍ کېږي یعنې 80,000 روپۍ دا مونږ د بینک ته لون اخیستی وو او تقریبا نورې پیسې چې $2,000 هغه مونږ سره خپله وې دا دواړه مو یو ځای کړې مونږ یو موټر کمپنۍ ته واخیستو د یو طرف نه که ستاسو پام وي زمونږ ایسټس زیات شو د بل طرف نه ایسټس هم کم شو وګورئ تاسو دلته چې دا زمونږ کرنٹ ایسیټس وو پښتني بانک کې $2,000 هغه کم شو چې کم شو چې کېږي کریډټ کېږي که نه نو د بل طرف نه چې زمونږ فکس ایسیټ دا کورولا ده زمونږ د کمپنۍ لپاره دا زیات شو دا مونږ ډیبیټ کړو او په همدې شکل بل طرف نه زمونږ لایبیلیټی کرنٹ لایبیلیټی زیاته شوه مونږ ویلو چې کله لایبیلیټی زیاتېږي زمونږ څه کېږي کریډټ کیږي که نه نو په دې خاطر باندې که چیرې تاسو بیا کمپنی مینو ته راشئ میجر جنرل انټریز ته راشئ هغه پخوانی ټرانزیکشن تاسو وګورئ دیز کې دغه فکس ایسیټ چې په حقیقت کې زمونږ د کمپنی ایسیټ دی دا چې دی ما ډیبیټ کړو ځکه زیات شي ایسیټ زمونږ څه کېږي ډیبیټ کیږي او دلته چې دی بینک اکاونټ نه شي دا هم زمونږ کرنٹ ایسیټ دی نه پیسې لاړې چې ایسیټ زمونږ کم شي څه کېږي کریډټ کیږي ما دا کریډټ کې نیولی لایبیلیټی اکاونټ چې کله زمونږ زیات شي کله چې زمونږ قرضه یعنی مونږ باندې د خلکو قرضه زیاته شي زمونږ لایبیلیټی اکاونټ زیاتېږي دا څه کېږي کریډټ کیږي برعکس د ایسیټس دی نو تاسو وګورئ دلته دا یو اکاونټ ما چې دی دا فکس ایسیټ چې دی دا ډیبیټ کړو دې خو دا بل کرنٹ ایسیټ مې کریډټ کړو او دا لایبیلیټی اکاونټ مې هم کریډټ کړو نو دا موږ سره بل ټرانزیکشن چې د لایبیلیټی او ایسیټس مربوط کېدله او دغه نه وروسته راځو څه کوو دوه ټرانزیکشن نور هم ریکارډ کوو چې یو د اونر اکویټي مربوط او بل د ریوینیو یا انکم مربوط صحیح شوه د مثال په طور باندې د مثلا دوه ورځې مخکې زمونږ دفتر ته انکم راغی زمونږ انکم انکریز شو هغه چې د هر طریق نه اوسي هغه ستاسو خپل کار دی دلته تاسو وګورئ ما سره انکم اکاونټونه شته که نشته دي زه اول دا ګورم بالکل ما سره انکم اکاونټونه شته دي دا مخکې ما اډ کړي وو د مثال په طور باندې تقریبا $5,000 ما د فاینانشیل مینجمنټ د طریق نه چې په افغانۍ باندې دلته مونږ دا ریکارډ کوو ځکه دا کرنسي مو ته څه اخیستې افغانۍ مو اخیستې ده کولی شي ډالر هم ریکارډ کړي مشکل نه لري نو دې کې یو څه پیسې اچوم او یو څه پیسې دې کې اچوم یعنې په دې معنی چې د انکم د انګلیش لانګویج د طریق نه هم مونږ یو انکم پیسې لاسته راوړي سر اډمیشن شوی دی او د فاینانشیل مینجمنټ د طریق نه هم زمونږ سره اډمیشن شوی او پیسې مونږ لاسته راوړلې راځم دا ټرانزیکشن ریکارډ لپاره څه کوم راځم کمپنۍ مینو ته بیا
make general journal entries باندې کلک کوم بیا اول کرنسی افغان انتخابوم او تاریخ دویشتم انتخابوم ترانزیکشن خپل انٹری نمبر خپل چینج کی دیار لسم دی زورتم چې ما سره ای بی بانک ته پیسې راغلی یا هم دغه پښتني بانک انتخابوم ځکه مخکې پیسې پکې پښتني بانک ته پیسې راغلی څومره پیسې راغلی یعنی تقریبا یو لک افغانۍ راغلی صحیح شو یو لک افغانۍ راغلی یا چې کله یو زمونږ کرنټ ایسټ زیاتېږي ما تاسو ته ویل چې ډیبیټ کېږي نو ځکه دا دلته چې پیسې راغلي نو دا ایسټس زمونږ زیات شو کرنټ ایسټ نو ځکه ما ډیبیټ کې نیولی دلته دا پیسې د کم ځینې راغلې زه ورته وم چې یاره 50,000 روپۍ مونږ سره د کم انکم اکاونټ نه راغلې تقریبا 50,000 روپۍ مونږ سره د انګلش لانګویج نه راغلې او په همدې شکل 50,000 روپۍ نورې مونږ سره د فاینانشیل مینجمنټ سیکشن راغلې دلته دا یو لک په ځای به تاسو ولیکئ 50,000 به ولیکئ دا وسوګورې تاسو کمپاؤنډ ترانزیکشن دی چې زه ریکارډ کوم که چیرې یو نه زیات ترانزیکشن تاسو ریکارډ کوئ هم زمان دې ته کمپاؤنډ ترانزیکشن وایي نو دا هم چې کله ولیکه دغه نه وروسته میمو ته راشئ میمو کې تاسو کولی شئ ولیکئ چې یو لک افغانۍ صحیح شوه یو لک اف این ریسیوډ از انکم فرام انګلش اینڈ فائنینشیل مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ فائنینشیل مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ بس یہ میمو سے بولی کے ورتا چتا اس تحت کل معلومات ہو شدہ پیسے دا ٹرانزیکشن یا دا پیسے چراغلی دسن راغلی دا میں ٹول سلیکٹ کر کاپی میں کہ دلتم پیسٹ کو دلتم میں پیسٹ کو صحیح ہوا داغا نرو سے سکو میں سیو ان کلوز بنے کلک کو چکل میں سیو ان کلوز بنے کلک کو تا سورا شدہ تو گورے ما سره پښتني بانک کې بیرته مخکې 50,000 وي 50,000 نه لزر لاړلی پیرول ایکسپینس هم کړی وو که نه 40,000 پاتې وي یو لک نورې سره اضافه شوې 140,000 روپۍ شوې او که تاسو اوس راشئ چېرته کمپنی مینو ته کمپنی وبخئ رپورټس مینو ته او دلته بیا کمپنی فائنانشیل ته راشئ اول تاسو پرافیټ اینڈ لاس وګورئ اوس به زمونږ نیټ انکم منفي نه ښیي ماته ولې نه ښیي ځکه زمونږ انکم زیات دی 100,000 روپۍ زمونږ انکم دی او ایکسپینس هم څومره دی 10,000 روپۍ دی نو وګورئ ماته وایي ستاسو انکم 50,000 د انګلش لنګ ډپارټمنټ نه دی 50,000 ستاسو فائنانشیل مینجمنټ ډپارټمنټ نه دی ټوټل انکم ستاسو 100,000 روپۍ دی ګراس پرافیټ چې ستاسو خام پرافیټ ستاسو 100,000 روپۍ دی ایکسپینس لا پاتې دی چې کله د ایکسپینس ګراس پرافیټ نه چې دی ایکسپینس کم شي نو بیا ټوټل وبخې نیټ انکم یا نیټ آرډنری انکم مونږ ته ښیي دلته اوس وګورئ ما ته 10,000 روپۍ تاسو ایکسپینس کړي دي نو د 100,000 نه چې 10,000 روپۍ لاړ شي 90,000 روپۍ 90,000 روپۍ ستاسو نیټ انکم دی اوسه پورې فعلاً او که په همدې شکل باندې لاړ شو مونږ رپورټس ته بیا کمپنی فائنانشیل ته بیلنس شیټ سټنډر باندې کلک کړو دلته تاسو وګورئ دیز کې زه بیا آل انتخابوم آل مې چې انتخاب کړو پښتني بانک کې زمونږ چې کرنټ ایسټ دی زمونږ 140,000 روپۍ شوي دي او لاندې دلته هم که چیرې تاسو وګورئ نیټ انکم زمونږ 90,000 ښیي ما ته وایي ستا اوپننګ بیلنس په اول کې 100 روپۍ وو 200,000 وو 10,000 روپۍ وو اوپننګ چې کله تاسو بزنس شروع کوله تاسو سره اوپننګ بیلنس په بزنس کې 200,000 وو 10,000 روپۍ وي په دې 200,000 10,000 روپۍ کې دا ستاسو هغه وو څه ورته وایي اوپننګ بیلنس وو صحیح ده تقریبا ستاسو چې دی په همدې شکل باندې ایکسپینس هم هغه پیمنټ کړی چې هلته مخکې زمونږ 10,000 روپۍ پیمنټ وو صحیح ده او د هغه نه وروسته مونږ انکم هم لاسته راوړی دی صحیح ده نو 10,000 روپۍ چې د دې ځینه لاړې شي مثلا د 200,000 10,000 روپۍ نه چې 10,000 لاړ شي 200,000 پاتې کیږي صحیح شوه او 100,000 روپۍ نورو پرې واچې نو ټوټل زمونږ فلم ټوټل اکویټي زمونږ څومره کیږي تقریبا 300,000 روپۍ کیږي صحیح شوه او د سره چې بیا مونږ لایبلټي یو ځای کړو لایبلټي کې ستاسو پام کړی مونږ 100,000 روپۍ چې دی مونږ وبخئ 1,000 مونږ د بانک نه قرض اخیستی وي چې 28,000 روپۍ افغانۍ کېدله ټوټل لایبلټي زمونږ څومره دی یي بانک نه 28,000 روپۍ دا چې د سره یو ځای شي 300,000 28,000 روپۍ کیږي نو مونږ په اکاونټنګ کې یو معادله لرو په هغه معادله کې څه وایي چې همیشه باید ایسټس چې دي دا مساوي اوسي د لایبلټي پلس اونر اکویټي سره اونر اکویټي سره نو ستاسو وګورئ زمونږ ټوټل ایسټس زمونږ څومره دي ټوټل ایسټس 300,000 روپۍ دي صحیح ده 300,000 روپۍ د کم ځینې راغلي دي دا اسمان نه راغلی مونږ چا نه پټې کړې د کم ځینې راغلی صحیح ده دا خو صحیح ده چې دونه پیسې دلته دي دونه پیسې دلته ټول 300,000 روپۍ شوې ما ته وایي دې 300,000 روپۍ کې چې دي دا تا سره چې دا ټوټل ایسټس ستا د کمپنۍ ارزښت دی دې کې 28,000 روپۍ تا چې دي د بانک نه قرض اخیستی یو بانک نه 200,000 روپۍ چې دي تا سره چې دی مثلا اوپننګ بیلنس وو دا سره اول کې صحیح ده او بل چې دی تقریبا که ستاسو پام 100,000 روپۍ زمونږ نور چی وو زمونږ 100,000 روپۍ نور عاید وو نو چې دا ټول سره یو ځای کې نو اوس دا دواړه چې زه جمع کړم 28,000 روپۍ صحیح شوه دا زمونږ لایبلټي ده
لایبلټی د اکوټی سره یو ځای کوم 210000 روپی تقریبا دا چې ټول زه د سره یو ځای کوم 210000 روپی نه چې دا 10000 روپی چې لاړ شي شغه زمونږ ایکسپنس نو 218000 روپی کی او بخي او یو لک روپی نور زمونږ انکم مو کنه هغه چې سره یو ځای ټول 318000 روپی کی نو زمونږ ټوټل اسټ او ټوټل لایبلټی او اون ریکویټی چې دا دوه سره مساوي دي پر صورت دی کې تاسو خپل ځان مو کنفیوز کوئ دا وروسته خبرې دی باندې بیا وروسته مونږ بس کوو اوس خو دا ابتدایي مراحل دی نو ټوټل اسټس باید همیشه زمونږ د لایبلټی پلس اونر اکویټي سره مساوي وي چې تاسو دلته مګورې مساوي دی ټوټل اسټ 318000 روپۍ د بلته مونږ سره 318000 روپۍ دی صحیح شوه دا دی په دې دغه نه وروسته مونږ سره بل اونر اکویټي اکاونټ دی یو ټرانزیکشن د مربوطه هم زه ریکارډ کوم دلته څه کوم تاسو وګورئ دلته ما سره زمونږ دفتر د مثال په طور باندې یو تصمیم ونیو چې یو لنډ کروزر موټر اخلي د لنډ کروزر موټر قیمت تقریبا مونږ سره په 2 لک روپیو د قیمت 100 روپیو 2 لک روپیو او مونږ سره فعلاً موجوده پیسې څومره دي 1,20,000 روپۍ په بانک کې پرتی دي مونږ د اونر بزنس څخه ریکویسټ وکړو چې تاسو مونږ سره زمونږ بزنس سره کنټریبیوشن وکړئ 100 روپۍ مونږ یو موټر ته ضرورت لرو هغه اخلو نو 1,20,000 روپۍ دا شوې او 6,000 روپۍ مونږ سره اونر آف د بزنس چې دا کنټریبیوشن وکړو چې 2 لک روپۍ شو د باندې مونږ څه واغستو یو دن لنډ کروزر مو واغستل دا ټرانزیکشن زه اوس ریکارډ کوم دې دپاره زه راځم بیا کمپنی مینو ته میجر جورنل انټری باندې کلک کوم دلته دا ډیټ ورته انتخابوم ډیټ څو دی ورته چې 23 نن تاریخ ورته انتخابوم ټرانزیکشن نمبر 100 دی 14 دی او کرنسی زموږ څه د افغانۍ ده زه ورته چې مونږ کمپنۍ ته راغی چې راغی لنډ کروزر راغی اسټ زموږ د کمپنۍ زیات شو نو ځکه ډیبټ شو د قیمت څومره دی ورته چې 2 لک روپۍ دی د قیمت دی صحیح شوه دا 2 لک روپۍ تاسو د کم ځای کړې دا پیسې چې مور کړې دا ورته چې مونږ سره په پښتني بانک کې تقریبا 1,20,000 روپۍ دلته وي صحیح ده 1,20,000 روپۍ دلته مونږ سره وي او په همدې شکل باندې مونږ سره اونر چې دی کنټریبیوشن وکړو څوک اونر کنټریبیوشن وکړو 25,000 روپۍ چې دا 1,20,000 شپېته یو ځای شي 2 لک روپۍ کېږي وګورئ تاسو دا تشریح کوم چې ولې ما دا ډیبټ کړو دا دواړه مې کریډیټ کړو کله چې زمونږ اسټ زیاتېږي هغه ډیبټ کېږي زمونږ کمپنۍ ته موټر راغی نو فکس اسټ زمونږ زیات شي نو ځکه دا ما ډیبټ واغستو د هغه نه وروسته زمونږ کله چې اسټس کمیږي کریډیټ کېږي پښتني بانک نه مونږ 1,20,000 روپۍ پیمنټ وکړو پیسې مې کمې شو نو هغه کریډیټ شوې په همدې شکل مونږ تاسو ویلو چې لایبلټی اونر اکویټي او ریوینیو دا یو رقم عادت لري چې کله زیاتېږي کریډیټ کېږي نو ګوره مونږ سره کنټریبیوشن اونر کنټریبیوشن زیات شو نو دلته مونږ دا کریډیټ کې نیولی دی نو میمو کې چې تاسو هر څه لیکئ ولیکئ دغه نه وروسته فقط سیو ان کلوز باندې کلیک وکئ سیو ان کلوز باندې کله تاسو کلیک وکړو راشي پښتني بانک کې بیرته زموږ پیسې صفر شوي خو د دې په مقابل کې مونږ سره زموږ دفتر ته تقریبا 2 لک افغانۍ په قیمت باندې یو موټر لنډ کروزر اضافه شو چې فکس اسټ زموږ د کمپنۍ دی دا 2 لک روپۍ مونږ د کم ځای کړی 1,20,000 روپۍ هلته وي او تقریبا 25,000 روپۍ مونږ سره اونر کنټریبیوشن وشو تاسو ته ما مخکې هم ویلي وګوره که ستاسو په یاد وي مونږ سره په چارټ آف اکاونټس کې د هغه اکاونټونو بیلنس دلته مونږ ته ښیي چې هغه د بیلنس شیټ مربوط کیږي بیلنس شیټ کوم اکاونټونو مربوط کیږي اسټ لایبلټی او اونر اکویټي ده دلته وګوره دا زمونږ اسټ سي د بیلنسونه دلته شته دي لایبلټی بیلنسونه شته دي مونږ سره او اونر اکویټي بیلنسونه شته مګر هم د انکم او د اکسپنس بیلنسونه مونږ ته دلته نه ښیي نو دا دوستانو مونږ سره د جنرل جورنل انټریز مربوطه مسایل شته سره ما خبرې وکړې سو وخت مونږ د میک جنرل جورنل انټریز کمانډ څخه په کویک بوکس کې استفاده کوو او دغه 15 قسمه عمده اکاونټونه چې مونږ سره د دې مختلف ترانزیکشنونو ما تاسو ته ریکارډ کړو چې څنګه تاسو دا ریکارډ کوئ بیا هم که چیرې تاسو سره سوالی دا مسایل وروسته هم تکرارېږي خو بیا هم که چیرې تاسو سوال لرئ زما واټساپ نمبر دی کولی شي ما سره اړیکه ونیسئ او ایمیل ادرس مې دی او دا زما د یوټیوب چینل دی زه روزمره خپل ویډیوګان چې کله هر وخت چې زه ویډیو ریکارډ کوم په یوټیوب چینل کې اچوم که چیرې ستاسو ته زما د یوټیوب چینل معلومات مشخص نه وي تاسو لاړ شئ یوټیوب کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده نو زما چینل دته خلاصیږي یا صاحبزاده ته نه ولیکئ یا محمد اسلام صاحبزاده هلته تاسو کولی شئ زما ټول درسونه تعقیب کړئ او ډاونلوډ کړئ